It has been 2 days. 2 ورځې شوي دي. 2 ورځې شوي دي. Take out your book. کتاب دې راوکاږه. کتاب دې راوکاږه. Stay in your limits. په خپل حدود کې اوسه. په خپل حدود کې اوسه. Either pen will do. یو نه یو قلم به کار وکړي. یو نه یو قلم به کار وکړي. How will we get in? مونږ به دننه څنګه ځو. مونږ به دننه څنګه ځو. He was born in 1988. هغه په 1988 کې پیدا شوی وو. هغه په 1988 کې پیدا شوی وو. I will try my best. زه به خپله پوره هڅه کوم. زه به خپله پوره هڅه کوم. I laid my condition. ما خپل شرط کېښود. ما خپل شرط کېښود. You may live long. عمر ډېرې شي. عمر ډېرې شي. Do you have a pen? آیا تا سره قلم شته؟ آیا تا سره قلم شته؟ I can't understand. زه پوه نشوم. زه پوه نشوم. It's 8 o'clock. 8 بجې دي. 8 بجې دي. What do you think? ستا څه خیال دی؟ ستا څه خیال دی؟ I will serve lunch. د غرمې ډوډۍ به زه ولګوم. د غرمې ډوډۍ به زه ولګوم. Don't stare at him. هغه ته بد بد مه ګوره. هغه ته بد بد مه ګوره. Switch off the fan. پنکه بند کړه. پنکه بند کړه. Give him the money. هغه له پیسې ورکړه. هغه له پیسې ورکړه. I am getting sweat. په ما خوله راځي. په ما خوله راځي. To hell your money. ستا پیسې دې په چړق ولګي. ستا پیسې دې په چړق ولګي. Peel up the orange. مالټه سپینه کړه. مالټه سپینه کړه. What if I don't go? که زه چرې لا نړم نو بیا. که زه چرې لا نړم نو بیا. Don't provoke him. هغه مه راپاروه. هغه مه راپاروه. Power has gone up. بجلی تلی ده. بجلی تلی ده. I was just kidding. ما خو هسې ټوقې کولې. ما خو هسې ټوقې کولې. What is he to you? هغه ستا څه دی؟ هغه ستا څه دی؟ Something is fishy. څه نه څه خو شته. څه نه څه خو شته.
What is it called? دیتا څه ویلې کیږي؟ دیتا څه ویلې کیږي؟ You are my namesake. ته زما خم نوم یې. ته زما خم نوم یې. She began to laugh. هغه په خندا شوه. هغه په خندا شوه. Hide him somewhere. هغه چرته پټ کړه. هغه چرته پټ کړه. When did you leave? ته کله تللی وې. ته کله تللی وې. Buzz up from here. ورک شه د دې ځای نه. ورک شه د دې ځای نه. Keep your eyes down. نظر دې ښکته ساته. نظر دې ښکته ساته. Let's do one thing. ځئ چې یو کار وکړو. ځئ چې یو کار وکړو. Let me take a look. پرېږده چې زه وینم. پرېږده چې زه وینم. The pen is so slow. پنکه ډېره په قلاره ده. پنکه ډېره په قلاره ده. He wishes to learn. هغه غواړي چې زده کړي. هغه غواړي چې زده کړي. When does it start? دا کله شروع کیږي. دا کله شروع کیږي. Convey my apologies. بخښنه مې بیان کړه. بخښنه مې بیان کړه. Aren't you ashamed? آیا ته شرمېږې نه؟ آیا ته شرمېږې نه؟ Something is wrong. څه ګړبړ دي. څه ګړبړ دي. I wish I were here. کاش چې زه دلته وې. کاش چې زه دلته وې. He could be killed. هغه وژلې کېدی شي. هغه وژلې کېدی شي. This shirt is torn. دا کمیس سری شوی دی. دا کمیس سری شوی دی. May God bless you. خدای دې په تاسو رحم وکړي. خدای دې په تاسو رحم وکړي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.